السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د پیغام تلویزیون عبادتونه د علم او د پوهې په رڼا کې د پروګرام اوریدونکو نن یو ځل بیا ستاسو سره په استودیو کې حاضریږو. زموږ سره یو ځل بیا شیخ صاحب ابوحماد احمد الله مدني صاحب موجود دی. موږ مخکې د عبادتونو هغه د حکمتونو او د رحمتونو خبرې کړې وې، او بیا هم د اوداسه باره کې موږ بحث شروع کړو چې په اودس کې کوم فضیلتونه دي یا الله رب العالمین په دې کې کوم فضیلت ایښودی، هغه کې خبرې کړې وې. خو دغه موضوع چې اودس دی دا له پوره نه وه. زموږ پروګرام په هغه وخت کې سرته رسېدلی و. یو ځل بیا د شیخ صاحب نه موږ مطالبه کوو چې د اودس هغه برکتونه راته ووایي چې صحیح ده چې فضیلت خو موږ یاد کړو، دا د الله رب العالمین رحمت دی، په دې سره ګناهونه ختمېږي. که برکتونه راته ووایي شیخ صاحب چې لکه په اودس کې کوم کوم برکتونه دي. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. شیخ صاحب محترم، تاسو دا اوداسه د برکاتو ذکر وکړلو. تیره حلقه کې مونږ د اوداسه فضایل مونږ بیان کړل، او دا مونږ بیان کړل چې دا اوداس الله رب العزت یو رحمت دی په مونږ تاسو باندې. نو دا هم د اوداسه یو برکت دی چې په دې سره د انسان ګناه پاکیږي او د ګناه مغفرت ورته کیږي. دا هم چې دی دا اوداسه یو عظیم برکت دی، او د دې برکات د اوداسه برکات حتی چې انسان ته په قیامت کې هم چلې حاصلېږي. نبی صلی الله علیه وسلم یو ځل د صحابو سره په هدیره کې روان دی. دعا کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے السلام علیکم بارکوم المؤمنین و ان شاء الله بكم لاحقون و صلی اللہ علینا و لکم العافیہ. یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائشی وعدت تو اننا رأینا اخوانا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائشی یرا زما دا فاہش دے شما خپل ورونا لیدلے. نو صحابہ ورته فرمائی یا رسول اللہ لسنا اخوانا یا رسول اللہ اے اللہ رسول اللہ ولی ستا ورونا نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ورته فرمائی چې تاسو زما اصحاب یو، تاسو زما اصحاب یو. زما ورونه څوک دي؟ هغه څوک دي چې څوک به وروسته راځي. زه یې لا لیدلی نه یم، په ما باندې ایمان راوړی دی، وروسته به راځي. یعنی موږ و تاسو ته الله رب العالمین نبی صلی اللہ علیہ وسلم ورور صفت راکړی. او نبی صلی اللہ علیہ وسلم د دې تمنا کوي چې زه دا خپل ورونه ووینم. یو عظیم شرف دی زموږ ستاسو لپاره چې نبی صلی اللہ علیہ وسلم موږ او تاسو ته موږ غوندې دي موږ خلکو ته د ورور صفت موږ ته راکړي. یو تمنا کوي نبی صلی اللہ علیہ وسلم چې دا ما خپل ورونه لیدلی وي. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایي چې زه زما دا خواهش دی چې ما دا خپل ورونه لیدلی وي. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نه صحابه بیا پوښتنه وکړي چې یا رسول الله، د قیامت په ورځ به ته دا خپل امتیان هغه خلک چې کوم تانه وروسته راځي او تا لا نه دي لیدلي هغوی لا اوسه پورې پیدا شوي نه دي، نو د الله رسوله ته به دا خپل امتیان به څنګه پېژنې؟ دغه امتیان چې تا په دنیا کې لا نه دي لیدلي، چې ستا صحاب نه دي خو لیکن وروسته به راځي، دا به ته څنګه پېژنې د الله رسوله؟ نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته یو ښایسته مثال ورکړي د هغوی د پوهې لپاره چې هغې ته وضاحت وشي. نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې که چېرته د یو سړي وایي اسونه وي او ټول تور رنگ آسونه وي، په هغې کې داسې آسونه وي چې د هغې دا تندی سپین وي او د هغې هغه دختې چې دی سپینې وي. نو آیا دغه آسونه لرې نه معلومیږي که نه معلومیږي؟ د صحابه فرمایي چې ولې نه؟ د الله رسوله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه رنګ وي زما امت د قیامت په ورځ کې به د نورو امتونو نه بالکل یو جدا یو شان به لري، جدا کیفیت به لري. دا مخونه به د هغې پړقېږي د سپینوالي نه، او دا خپې به چې دی د هغې پړقېږي د سپینوالي نه، ځکه چې دا اثر د اوداسه د وجې نه چې انسان په دنیا کې اودس کوي. د دې اثر او برکت دا دی چې د قیامت په ورځ د دې لاسونه د دې مخ د دې مخ او د دې هغه خپې به چې دی پړقېږي. د دې معنی دا نه ده چې یاره د انسان نور بدن تور وي او صرف دغه ځینه به د هغې پړقېږي او سپین به وي، نه.
نور بدن دوم چې د انسان په خاصه الله رب العزت هغه ته و جسامت ورکړی دی، لیکن دغه مخ د انسان، دغه لاسونه د انسان، دغه پی د انسان الله رب العزت دې ته یو ځان ته یو ښکلا ورکړی دی، دا به چې دی پلاقی دی. او دا یوازنی دا فضیلت یوازنی نبی صلی الله علیه وسلم امت ته الله رب العزت ورکړی دی، چې دا به ښکاره د نورو امتونو نه معلومیږي چې دا د نبی صلی الله علیه وسلم امت دی، چې یاره د هغې هغې مخ به پلاقیږي، د هغې هغه پی به چې دی پلاقیږي، دا فضیلت الله رب العزت د نبی صلی الله علیه وسلم امت ته ورکړی. او دا فضیلت د څه شي د وجې نه انسان ته حاصلیږي؟ دا عمددي او دا څه په برکت باندې انسان ته حاصلیږي. نو دا یو داسې بهترین عمل دی، او دا عمل چې دی داسې یو برکت لري. همدغه رنګ یعنی انسان چې کله اودس وکړي او اوداسونه وروسته چې کله انسان یو دوه رکعته وکړي، دا هم چې دی یو داسې عمل دی، بهترین عمل دی، چې نبی صلی الله علیه وسلم یو ځل بلال رضی الله عنه ته فرمایي چې یا بلال حدیثنی بأرجع عمل عملته فی الاسلام. اے بلاله، ته ماته یو داسې عمل وښایه چې په اسلام کې ته د هغه عمل نه ډېر زیات امید ساتې، چې د الله نه امید ساتې چې یاره په دې عمل به الله رب العزت ماته ما نه به ډېر خوشحاله شوي. داسې یو عمل چې د هغې نه ډېر زیات امید ساتې هغه ماته وښایه. نبی صلی الله علیه وسلم دا پوښتنه ولي کوي؟ هغه هغه سبق خپله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، ذکر کوي نبی صلی الله علیه وسلم. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې فإني سمعت دفا عليك بين يدي في الجنة، وزکا وی چې ما ستا د پښو د اواز ما په جنت کې اورېدو چې ته ما نه مخکې روان یې. یعنی ته اوس حدیث کې ته خپله سوچ وکړه، غور وکړه، کنه چې یاره نبی صلی الله علیه وسلم نبی دی او په انبیاو کې سید الانبیاء والمرسلین دی. نبی صلی الله علیه وسلم دې لپاره راغلی دی چې مونږ ته عبادات وکړي او مونږ ته چې دی هغه فضایل وښيي چې په څه شي سره مونږ الله رب العزت ته قربت کولی شو. او د دې بالعکس نبی صلی الله علیه وسلم دغه نبی عظیم، نبی سید الانبیاء والمرسلین دا رالیږي او د بلال رضی الله عنه پوښتنه کوي چې یاره ته ماته داسې عمل وښایه چې هغه ارجع عمل وي، ډېر زیات د هغې نه امید ساتي. نبی صلی الله علیه وسلم چانه پوښتنه کوي د خپل امتي نه، د بلال رضی الله عنه پوښتنه کوي. نو بلال رضی الله عنه ورته فرمایي چې یا رسول الله، زه چې کله هم اودس کوم، که د شپې وي او که د ورځې وي، کله چې زه اودس وکړم ما هغې پسې زه څه کوم؟ دوه رکعته تحیة الوضوء. نو دغه داسې عمل دی چې یا رسول الله، زه د دې نه ډېر زیات امید ساتم چې الله رب العزت به ما باندې په دې د دې عمل په برکت باندې ما باندې ډېر رحم کوي. مقصد او غرض ما دا دی چې دا د دې اوداسه نور ډېر زیات برکات دي، ډېر زیات برکات دي. ولیکن دغه برکت چې انسان کله یو دوه رکعته وکړي ورسره، یو دوه اودس وکړي یو دوه رکعته ورسره وکړي، نو دومره یو عظیم شرف انسان ته حاصلیږي. نو د دې عبادت هغه شرف نه وایي چې انسان محرومه نه شي. الله نه دعا پکار ده چې یا رب العالمین ما ته توفیق راکړي چې زه دا عمل په صحیح طریقې سره ادا کړم، په داسې انداز کې ادا کړم. اوس ګوره کنه چې بعضې وخت کې مونږ عبادات کوو خو لیکن هغه عبادت مونږ ته چې دی معمولي ښکاري، کوم نظر سره ورته ګورو؟ دا خپله چې دی یو زمونږ کمزوري ده. یو ځل عثمان رضی الله عنه صحابه راغونډي، صحابه ورته فرمایي چې یاره زه تاسو ته داسې د نبی صلی الله علیه وسلم د اوداسه طریقه نه ښیم. هغه صحابه ورته فرمایي ولې نه؟ اوبه ورته راوړي، بیا عثمان رضی الله عنه هغه د اوداسه طریقه ورته ښیي چې داسې به ته خولې ته اوبه اچوې، داسې به ته مخ وینځې، داسې به ته لاسونه. هغوی دا نه وایي چې یاره ای عثمان، مونږ چې دی د الله په لاره کې جهادونه کړي دي، مونږ چې دی شهیدان ورکړي، مونږ دا کړي دي، مونږ دا کړي دي. نه نه نه، په غور سره هغوی ته ډېر عبادت او هغه اهمیت معلوم وي. نو هغوی په غور سره ګوري چې یاره نبی صلی الله علیه وسلم دغه عبادت دغه اودس په څه طریقې سره کړی چې دې لپاره چې د دې عبادت هغه پوره اجر انسان ته میلاو شي. نو الله رب العزت زموږ کوم توفیق راکړي چې د دې عبادت صحیح قدر زموږ په زړه کې کینو، په صحیح طریقې سره بیا دا عبادت وکړو. شخص محترم، تاسې دا اوداس فضیلتونه دا هغه برکتونه د هغې باره کې خبرې وکړې، الله رب العزت تاسې ته اجر درکړي. اودس څنګه چې معلومه ده چې دا د لمونځ لپاره یو اهم شرط دی، او د لمونځ مخکې وي په اوداسه پسې بیا عموماً سره دی نه شي. اودس ځان ته یو فضیلت هم لري چې اصل لمونځ لپاره نه کوي، خو دا چې د لمانځه لپاره خلک خامخا اودس کوي. نو که د لمانځه راته فضیلتونه بیان کړي چې لمونځ څه فضیلتونه لري، کم راته وایي.
لرلو تاسو تجربه کې مونږ ولیدونکي او کتونکي ته مستقبل. شیخ محترم تاسو د مازه د فضیلت باره کې پوښتنه وکړله. دین نو کې مونږ د اوداسه خبرې وکړې او مختصر د هغې مونږ فضیلت بیان کړلو چې دا اودس څومره یو عظیم عبادت دی او څنګه دا چې دی د انسان د ګناهونو صفایي دی او څنګه چې دی الله رب العزت په دې عمل سره انسان الله ته نږدې کېږي. دا اودس چې دی دا د مانځه دپاره مقدمه ده. دې نم انسان ته د دې اندازه لګي چې یاره دا مونځ څومره یو عظیم عبادت دی چې ده دا مونځ ستا تر هغې پورې نه قبلېږي تر څو پورې چې تا اودس نه وي کړی، دا عظیم عبادت نه وي کړی. نو دا هغه دا اودس چې دی د هغې دپاره مقدمه ده. نو دغه مقدمه چې مونږ د اصل کې د مانځه دپاره کوو، نو دا چې دی اصل کې تابع دی د مانځه، اودس یو قسم ته تابع دی د مانځه، د هغې د دخول دپاره مونږ ته الله رب العزت ویلي چې هغې نه وخت کې به ته اودس کوې. دې نو دا معلومېږي چې د دې اودس چې دومره یو لوی شان دی، نو دا مانځه به څومره شان وي. یقینا د دې بیا ډېر لوی شان دی. نو دې وجه نه چې دا مونځ ډېر یو عظیم شان لري الله رب العزت ته، نو دې وجه نه الله رب العزت دغه عبادت په دې ځمکه کې مفرضوي. د دې د فرضیت دپاره الله څه کوي؟ خپل نبي محمد صلی الله علیه وسلم خپل طرف ته راغواړي، پر آسمانونو کې زموږ صلی الله علیه وسلم. او دا یوازینی عبادت دی چې په آسمانونو کې فرض شوی دی. باقي عبادت الله رب العزت په دنیا کې په ځمکه کې فرشته به رالېږله، او د هغې هغه فرضیت به الله رب العزت د فرشتې په ذریعه به الله رب العزت هغه فرضیت به مقرره. نو دا یو داسې عظیم عبادت دی چې نبی صلی الله علیه وسلم الله رب العزت اول پاری باندې اسراء کوي. یعنی نبی صلی الله علیه وسلم د شپې د مکې نه روان شي، د براق باندې کیږي روان شي بیت المقدس ته. بیا د بیت المقدس نه نبی صلی الله علیه وسلم معراج کیږي، یعنی اسمانی طرف ته نبی صلی الله علیه وسلم روان کیږي. اول اسمان کې نبی صلی الله علیه وسلم د آدم علیه السلام سره ملاقات کوي. په دویم اسمان کې نبی صلی الله علیه وسلم د عیسی او د یحیی سره، چې دا دواړه خپل کې د ترور ځانونه. په دویم اسمان کې د عیسی او د یحیی علیه السلام سره نبی صلی الله علیه وسلم ویني کوي. په درېم کې یوسف علیه السلام سره، په څلورم کې ادریس علیه السلام سره، په پنځم کې د هارون علیه السلام سره، شپږم کې د موسی علیه السلام سره، اووم کې د ابراهیم علیه السلام سره. دا غینه وروسته بیا نبی صلی الله علیه وسلم دایش استدرا د منتها او هغه ځای ته چې دا حقیقت یو الله ته معلوم دی، او الله رب العزت هلته دغه منځونه په نبی صلی الله علیه وسلم د هغې په امت باندې فرض کړي. په سر کې الله رب العزت 50 منځونه چې دی فرض کړي، او بیا چې دی نبی صلی الله علیه وسلم باندې چې دا 50 منځونه فرض شي، نبی صلی الله علیه وسلم چې واپس راوګرځېږي موسی علیه الصلوۃ والسلام باندې، چې کله پوهېږي نو موسی علیه الصلوۃ والسلام د نبی صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړي چې تا باندې تا ته الله څه حکم درکړلو. نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایي چې یاره په ما باندې الله رب العزت په ما او زما په امت باندې الله 50 منځونه چې دی هغه واجب کړه او لازم کړه. نو موسی علیه الصلوۃ والسلام نبی صلی الله علیه وسلم ته محمد صلی الله علیه وسلم ته وویل چې ستا امت د دې طاقت نه لري، په داسې وکړه لاړ شه الله رب العزت نه د دې د تخفیف طلب وکړه. الله رب العزت نه د هغې د تخفیف طلب وکړه. کیسه هغه اوږده ده. رو رو هغه الله رب العزت چې دی هغه منځونه کموي کموي کموي، اخر دا چې 50 منځونه صرف پاتې شي. یو قسم ته دا د موسی علیه السلام زموږ په مونږ باندې د نبی صلی الله علیه وسلم په امت باندې یو عظیم احسان دی چې نبی صلی الله علیه وسلم ته موسی علیه السلام مشوره ورکوي چې زه ته لاړ شه الله نه د دې طلب وکړه چې دا منځونه په تا باندې ستا په امت باندې کم کړي، ستا امت د دې طاقت نه لري، اخر دا شي صرف 50 منځونه پاتې شي. بیا موسی علیه السلام ورته وفرمایي چې زه ته لاړ شه، بیا هم طلب وکړه د تخفیف. نبی صلی الله علیه وسلم په دغه وخت کې ویل چې زما د الله نه حیا کیږي، زه نه د تخفیف طلب نشم کولی، خو لیکن دغه 50 منځونه فرض شي د نبی صلی الله علیه وسلم په امت باندې، خو لیکن اجر هغې ته د 50 منځونه ملاوېږي. نو دا چې دی یو ډېر یو بهترین عمل دی. نبی صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وشوه چې یا رسول الله ای الاعمال احب الی الله، ای د الله رسوله اعمال کې کوم د بهترین عمل کوم دی؟ نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الصلاه علی وقتها، موږ په خپل وخت کول دا ډیر الله رب العزت ته ډیر محبوب عمل دی. همدغه رنګ نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې واعلموا ان خیر اعمالکم
الصلاه او كما قال صلى الله عليه وسلم. هي خلق ويتاس قد يحوشي تستاسو فعملون في بهترين عمل اغسل شيء ده موز بهترين عمل ده الاسلام في بناغانا كي ده توحيد مروس ده توحيد ده كلمين مروس ده شان لري مرتبط لري فضيلت لري هذا موز لري يعني ده دي عبادت فضيلت نور اعمال نشي بسي ده ذكي جدا يوداسي عمل دي عمل دي شكدي كنور كل اعمال اشتدي شامل دي نور وطول اعماله تشامل دي دور فضيك ده الله ذكر اشتدي فديك القرآن الكريم تلاوت اشتري فديك ركوع اشتري فديك سجدة اشتري كل أعمال تشديش شامل دي فديك عاجزي اشتري عاجزي بان الله رب العزة دير زيار خوشالي نو دا عمل داس عمل دي نور ودير وأعمال وتعظيم عظيم أعمال جي تنبيع رطولة دا شامل دي دا نوز نو دي وجه ندا موز جي ديو خاص أهمية داري وخاص شان داري في إسلام دي نبي صلى الله عليه وسلم فرمايك الصلاة إلى الصلاة والجمعة إلى الجمعة ورمضان الى رمضان كفارات لما بينهما يوم دبل مانزه پوری يو جمعه دبل جمعه پوری يو رمضان دبل رمضان پوری دا وي كفاره د دې په مسکه چې تاسو سه ګناهونه شوي دي الله رب العزت د دغه اعمال په سبب باندې الله رب العزت ستاسو ګناهونه بخښي دی او رحیم ذات دی الله رب العزت او دا رنګي نبی صلی الله علیه وسلم خپل صحابه ته یو مثال ورکړي د وضاحت لپاره چاوی ته دې عبادت هاو قدر ملو شي چې دا سم یو عظیم عبادت دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې از سما صحابه وي که چیرته تاسو د کور مخه ته یو نیر به وي او هغه نیر کې انسان پنځه وخت لاندې ایا به قانون درنه دي شي ایا د دې په بدن کې به تنفیر پاتې شي صحابه ورته فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پنځه کړه ته لاندې نیر کې صفا او وي څنګه به د هغه په بدن کې تنفیر پاتې شي اس قسم ته تنفیر نه پاتې کیږي نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ دقیقہ مثال دے پنزو وقت منزوم دے شکل انسان پنزو وقت منز کئی نو اللہ رب العزت دے گناہی میں بالکل چلے پاتے دا غیب بدن کی حس قسم تا گناہ نہ پاتے کیے نو دا یو دیر زیاد عظیم عمل دے اور دیر یو بہترین عمل دے شخص منترم اللہ دلائی پس تجربر کی داو دا سوا فضائل اندارنگا دا منزو مہین فضائل تسلیم دے پرین کل از من سر شیخ صاحب محمد احمد اللہ مدنی صاحب استودیو کې موجود عبادتنا د علم او د پنځه قرانه کې د دې پروګرام هغه کومه حلقه چې کومه وه هغه د اوداس او د منځ د فضیلت برکه وه موږ ته د اوداس او د منځ هغه مهم ملي فضیلتونه ویل الله رب العالمین به تاسو ته د اصلي عمل کول توفیق راکړي والله رب العالمین دې کې چې په دې خبرو باندې موږ ته تاسو لیدونکو ټولو ته فائدې رسېدلي صلی الله علیه وسلم او خیر شکر محمد على علي وصف يزمني آه